خپل میشن پکار دی دلته پوسو کې ټیکټ ته څه دی د چیرپ دی کنه د غر ټیکټ دی د دې زندګي څه پیدا شو چې تاسو چاله ورنکړه د ایر ورې دی خو دې نه ما ته دا کسره مخامخ چې پوره لغه ته زوالم نه دا تاسو د څه شي د 100 روپے ټیکټ ته څه شي دی ته ما ته مخامخ ته دې ته دا د مخامخ دی لیکلي دي چې دا د چیرلپ ټیکټ ته د کلوزینګ ټایم 6 پی ام دی خپل د پاکستان تحریک انصاف سره کوم دی تعلق ساتو نمائندګي کوم که زه دا میسج چې کوم دی عمران خان ته ورکوم او زه خپل نمائندګانو ته ورکوم زه خپل د ان بایس علي محمد خان ته دا میسج ورکوم خپل ام پی اس ته دا میسج ورکوم چې لکه مونږه پاکستان تحریک انصاف ته د یوې خبرې چې کوم دی आवाज چوت کړی چې مونږه ټوریزم ډپارټمنټ چې کوم دی او دا ټوریزم چې سونه سایډونه دي دا مونږه د عوامو لپاره کولاو دا کو هغه کو نو زه عتیب خان ته شهرام خان ترکیه ته زه سپیشل میسج ورکوم چې آیا زما عوام به چې کوم دی 100 روپے ورکوي نو دی بغیر ته ګوري د دې خبرې مونږ سخت مخالفت کوو په خپله باندې هم کوو تاسو چې زه د شهرام خان ترکیه نو د عتیب خان نه دا تپوس کوم تاسو په دې مخکې ورځو کې نارنج کاغان ته تللي وو که نه آیا تاسو د غر د لیدو 100 روپے په خپله باندې ورکړي په کلمه باندې ووایه زه به ورکوم زما د کوم بچی به ورکوي غریب به راځي هغه به د غر د لیدو اما ته یو وایي دې کې به ته باتروم استعمالوې د باتروم 10 روپے پیس ته چارج کا که چېرې زه استعمالوم یا د باتروم سره کس یا چېرې ته د باتروم دا 100 روپے نه ته د باتروم سره کس کینې چې کوم سړی استعمالوي ته ته 1500 واله صحیح ده خو د باتروم سره کس کینو تا به ته په مین روډ باندې دلته چې کوم دی بوت لګولې دي بیریل ته لګولې دي چې ته جدا پیسې لري چې ته بغیر الینی چې ته 100 روپے ورکړي 20 روپے زه په پی ټی آی ګورنمنت په خپل نمائندایم سخت مخالفت زه د دوی د دې راغه کوم چې دوی دا دعوه کوي چې د مری پشان یو بایکاټ د سواد ټوریزم د روډ کوم حالات زه په کوم حالاتو په دې روډ راو ختم دا ملم جبه ده په دې کوم حالاتو ته زمانه د روډ ټیکس علي زه چې کله را ختم 20 روپے زمانه د ټیمه ټیکس واغستو هغه زمانه د خبرې 20 روپے ټیکس واغستو خو چونکې په هر خبره باندې ریزنینګ کول دا ډېر ګران کار دی مطالبه کوو دا ویډیو مرګرو کوشش وکړي چې دا دومره شیر کړي چې دا د عتیب خان شهرام خان ترکیه زمونږ د ان بایس علي محمد خان چې ډېر چوت اواز دی په پارلیمنت کې ناست دی مراد سعید صاحب ډېر تیزی خبرې کوي ډېر تیز په پارلیمنت کې چې کوم ستا په کور کې زه ولاړم وزیر اعلی صاحب دلته به غریب سړی راځي چا فیملی به راځي چا به ایدي راجمع کړي به راځي دلته به 100 روپے ټیکس ویل تاسو درکړي چې غر ویني دې نه له نور پیسې دي شي او احتجاجاً مونږه زمونږ د ټیم مونږ مکمل بایکاټ کوو چا چې څنګه د مری میشن مخکې کړی دی د مری بایکاټ میشن مخکې کړی ټول خلکو ته دا ریکوست دی چې مکمل بایکاټ د سواد دی بیرل مخکې ما سواد د ټوریزم مکمل بایکاټ هیڅ اجازه نشته دی خلکو ته د ټوریزم راتلو دا نس ډپارټمنټ د چلولو دي زه د عمران خان ته دا وایم چې دا د منسټري چاله ورکړي دي دا منسټري څوک داسې خلکو له ورکوي دا د منسټري د سمبالولو خلک دي مکمل د سواد ټوریزم والا سره بایکاټ پکار دی که کوم بنده د دې بایکاټ او د دې ظلم زیاتی یا چاته جایزه خیر راځي بل دا خبره کومه چې دا ډپارټمنټ ته مونږ ته قسم وخوري دلته به زمونږ ام پی ایګان مینیګان راغلي منسټران به راغلي آل اقتدار به راغلي دلته دوی د قسم وخوري چې او هغوی راغلي هغوی دا 100 روپے د هغوی لپاره هېڅ شی نه دی 2-2 لاک روپۍ د تنخواګانې دي مرات ورته میلاو دي دوی د په دې قسم وخوري چې هغوی په دې دونه مراتو کې دا 100 روپے فیس جمع کړی دي زه عوام یم عمران خان صاحب عتیب خان علي محمد خان ته په دویمه ورځ 5 روپے لیټر پټرول ګرانې زه برداشت کوم ته وایې زه مل چلوم هغه موږ برداشت کوو خو لکه دا خو د دې باندې خو تاسو یو روپے خرچه نشته دی بایکاټ واکړه